د کابل او اسلام آباد ترمنځ ترینګلې اړیکې. پاکستان د اسلامي امارات سره د روغې او ښې اړیکې لپاره شرط کېښود. پاکستاني چارواکو تازه څه ویلي او له اسلامي امارات سره په کوم شرط بیرته اړیکې رغوي؟ جزئیات یې ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. سلام، ستړي مه شئ د پښتو نیوز چینل محترمو لیدونکو، وخت مو بخیر. په موکړئ تازه خو ډېر زیات اهم خبر ته. پاکستان د افغانستان سره اړیکې د ترهګرۍ ضد له اقداماتو سره تړلې مسله بللې. د هیواد اطلاعاتو سرپرست وزیر ویلي چې له کابل سره د اسلام آباد اړیکې هغه وخت ښې کیدای شي چې د نوموړي په خبره د افغانستان حکومت وسلوالو ته د پټنځای له ورکولو لاس واخلي. ظاهرا اشاره له وسلوالو څخه ټي ټي پي یا پاکستاني طالبانو ته ده چې پاکستان تل ادعا کوي افغانستان کې خوندي پټنځایونه لري او د اسلامي امارت له لوري حمایه کیږي، خو هغه ادعا چې د اسلامي امارت چارواکو تل رد کړې وایي پاکستان ته تل وایي چې بې ثبوته تورونه مه لګوئ، هیڅ ثبوت نه لرئ چې د ټي ټي پي مرکزونه دې په افغانستان کې وي.